بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو مسلمانانو ته دا خبر ورکو چې څه زمانه مخکې حضرت مولانا عبدالرحمن سمیم صاحب، حضرت مولانا نور الدین آغا صاحب زموږ د جامعې ته راغلي وو او د عام مسلمانانو سره د دې جامعې کې د تعاون کولو اپیل کړی و چې د هغه په نتیجه کې ډیرو مسلمانانو په دې جامعه کې په کافي درجه باندې حصه او برخه واخیستله چې د هغې په نتیجه کې دا جامع مسجد دی او دا عظیمه احاطه ده، دا د طلباو دپاره تیار سولو. خو زه اوس مسلمانانو ته وایم چې د دې جامعې یو څه کارونه پاته دي، ډېر خلک ورته په انتظار دي او د دې مدرسې هم لږ کارونه پاته دي چې ډېر بچان ورته انتظار دي. د دې جامعې د کلکینانو ضرورت دی، د دې جامعې د بجلی د سامانو ضرورت دی او د دې جامعې د ښې او د سخانې جوړولو ضرورت دی او په دې احاطه کې هم څه کارونه پاته دي. د دې مسجد ته یو ښه مینار جوړولو ضرورت دی. که چیرې مسلمانان اوس هم د خپل ځان او د خپلو قریبانو د قبر او آخرت د آبادۍ دپاره په دې کې ونډه اخیستل غواړي، انشاءالله اخیستلی سي. خو زه مسلمانانو ته دا اطمینان ورکوم چې د هغې هره روپۍ هره پایي به امانت دي او دا به انشاءالله پر ښه ځای باندې لګیږي. که څوک زما سره رابطه کول غواړي خو زما پر شخصي لمبر د واټساپ رابطه کوي. هغه شخصي لمبر زه تاسو ته وایم 0029، دا د دې علاقې کوډ دی 314 38 346. دا زما د واټساپ نمبر دی. چې کوم مسلمانانو حصه اخیستی و الله دې ځینې قبوله کړي او چې کوم مسلمانانو د خیر کار ته اراده ده الله تعالی دې توفیق ورکړي، الله تعالی دې دا خدمتونه قبول کړي. والسلام علیکم ورحمت الله.